کومې کمپنۍ کې چې کار کوئ آیا ستاسو پاسپورټ یې درڅخه نیولی یا یې د ساتلو په پلمه درڅخه اخیستی؟ په متحده عربي اماراتو کې دا کار غیر قانوني دی. سلامونه او نیکې هیلې. متحده عربي اماراتو کې د میشتو افغان کارکوونکو د حقوقو پوهاوي اړوند دا 5مه ویډیو ده. که مو هغه تیرې 4 ویډیوګانې نه وي لیدلي همدا اوس زما یوټیوب چینل چې د ویستین قهرمان په نوم ده ولاړ شئ او ویې ګورئ. د متحده عربي اماراتو د کار او بشري حقوقو د فدرالي قانون د 2021 کال د 33 مادې له مخې د کار ګمارونکو یا په محلي اصطلاح اربابانو لخوا د کارکوونکو پاسپورټ نیول او یا ځان سره ساتل غیر قانوني عمل دی او کار ګمارونکي حق نه لري چې د کارکوونکو پاسپورټ ترې واخلي او له ځان سره یې قید کړي. که فرضاً یو کار ګمارونکي یا د چاره ترسره کړه او یا یې ترسره کړې وي او د متحده عربي اماراتو د کار او بشري منابعو وزارت پرې خبر شي نو څه به وشي؟ هغه کارګمارونکي چې پاسپورټ یې د کارکوونکو څخه اخیستی وي ولو که هره پلمه یا هیله ورته ولري یاد کارګمارونکي د هر کارګر په سر تر 100,000 درهمو پورې جریمه کیدلی شي او د کار وزارت لخوا د ورته څیړنو او حقوقي چارو نقض اړوند پوښتل کیدلی شي. د کارکوونکو پاسپورټ اخیستل او ترې نیول چې دومره غټه جریمه او درانه عواقب لري نو بیا یې هم ولې یو تعداد کارګمارونکي ترسره کوي؟ دا هم جالبه پوښتنه ده. لومړی لامل یې ناپوهي ده. ځینې کارګمارونکي اصلا له قانون څخه نه دي خبر او نه هم له عواقبو خبر دي ځکه دا عمل ترسره کوي. ځینې کارګمارونکي د کارکوونکو د تګ د مخنیوي په خاطر او یا د دندې بدلولو د مخنیوي په خاطر او یا هم د کارکوونکو د شکایتونو د کموالي لپاره دا کار کوي. مطلب نه غواړي چې یاد کارګر ترې لاړ شي نو ځکه هغې غواړي ځان سره بند وساتي سره له دې چې پوهیږي چې قانون یاده کړنه منع کړې ده. اوس چې په قانون پوه شوئ که مو پاسپورټ نیول شوی وي څه باید وکړئ او یا څه کولی شئ او یا څه باید وکړئ؟ لومړی خپل پاسپورټ د خپل ارباب یا کمپنۍ څخه په لیکلې بڼه بیرته وغواړئ. ورته ووایئ چې دا زما حق دی پاسپورټ زه باید له ځانه سره وساتم او ته حق نه لري چې پاسپورټ مې له تا سره وي. که یې در نه کړ نو د مهرې اجل شمېرې ته زنګ ووهه او په یاد تړاو ورته شکایت وکړه. مهرې په متحده عربي اماراتو کې د کار او بشري منابعو وزارت ته ویل کیږي او تاسو کولی شئ هم له یاد شمېرې څخه ورسره اړیکه ونیسئ او هم د یاد وزارت د رسمي اپلیکیشن یا ویبپاڼې په کارولو سره خپل شکایتونه ثبت کړئ. یاد وزارت ډیر فعال دی او د کارګرو هر ډول مشکلات ته رسیدنه کوي. که د کارګرو د حقوقو پوهاوي اړوند دې ویډیوګانو درته ګټه کړې وي نو همدا اوس دا ویډیو د خپلو دوستانو همکارانو او هر هغه چا سره چې پوهیږي متحده عربي اماراتو کې کار کوي شریکه کړئ ترڅو هغوی هم خپل قانوني حقوق وپیژني. کامنټ کې ولیکئ چې ستاسو پاسپورټ تاسو سره ده او یا هم ستاسو کارګمارونکو یا اربابانو درڅخه قید کړی او یا یې هم درڅخه اخیستی. که اربابانو درڅخه اخیستی وي نو دا هم ولیکئ چې ولې درڅخه اخیستی کومه پلمه یا هیله یې درته وړاندې کړي. د دا ډول نور معلومات لپاره د خپل ټولنیزو رسنیو لټونګر ته ولاړ شئ. هلته ویسودین قهرمان ولیکئ او در سره یې فالو کړئ. مننه.